50 کیلو پیسو به اخلي، خو چې کله هغه ته وتلې د هغه وزن به 49 او 48 کیلو وي. همدارنګه په خلطه او په بوجۍ باندې به وزن 25 کیلو لیکلی وي، خو کله چې هغه ته تلې هغه به یا 23 کیلو وي یا به 40 کیلو وي. دوی خو خپله تباه دي. په دې دوکه باندې چې کمې پیسې لاسته راوړي هغه د دوی لپاره حرامې دي، خو د دوی د هغې فاسد عمل له وجې نه د هغه فاسد اثرات په نورو مسلمانانو باندې هم پرېوځي چې الله رب العزت په هغو باندې باران نه کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په کم قوم کې چې زنا عامه شي هلته قتلونه هم ډیریږي، او چیرته چې سود عام شي نو هلته د لیونتوب ناروغي ډیریږي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده او رښتیا ده. دا تجربې ثابته کړې موږ او تاسې په خپل ټولنه کې وینو. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله دې موږ د ګناه نه وساتي. او د حدیث په ادامه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په کم قوم کې چې قتل و قتال عام شي نو الله رب العزت په دوی باندې دښمن مسلط کړي، او په کم قوم کې چې د لوط علیه السلام د قوم عمل عام شي هلته د ځمکې راښکل یعنې په ځمکه کې ننوتل عام کیږي، او کم قوم چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر پرېږدي نو د هغو اعمال او دعاګانې نه قبلیږي. دا هر څه په دې ټولنه کې شته، خو دا د هر مسلمان په ځانګړې توګه د علماو کرامو مسئولیت دی چې دوی د الله رب العزت کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام مسلمانانو ته واوروي تر څو هغوی د دې فاسدو عملونو نه مخ واړوي، د الله رب العزت د دین او د الله رب العزت د حکمونو پابند شي. ځکه کم قوم چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر پرېږدي یعنی خلکو ته په نیکیو امر ونه کړي او له بدیو نه یې منې نه کړي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د هغوی دعاګانې او د هغوی اعمال نه قبلیږي. همدارنګه علامه ابن قیم لیکي کم کس چې د خلکو د ویرې له امله امر بالمعروف او نهی عن المنکر پرېږدي نو هغه له اطاعت څخه بې برخې کیږي، بیا که هغه خپلو زامنو او غلامانو ته هم د نیکي بلنه ورکوي نو هغوی خبره سپکه ګڼي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته د امر بالمعروف او نهی عن المنکر مراتب راښودلي دي چې کله یو منکر او بد کار وینو که زموږ وس او توان وي باید په خپل فزیکي قوت او په لاس باندې د هغه مانع شو. که د دې وس او توان نه لرو نو په ژبه باندې باید هغه ته ووایو چې ستا دغه کار د اسلام د دین خلاف دی پرېږده. که د دې توان هم نه لرو نو باید چې هغه مفسد او ګنهګار سره په خپل زړه کې کینه وساتو، هغه په خپل زړه کې بد وګڼو او دې ته ضعیف ایمان رسول الله ویلی. او که دا چې موږ د خلکو نه وویریږو بدعات، شرک، خرافات په ټولنه کې وینو د دې لپاره د هغه مانیکي ګناه چې ما کله په یو نامه او په بل نامه یادوي الله ته به څه ځواب وایي، بیا به ستا خبره ستا زامن او بچیان هم نه مني. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د توحید غږ په مکې مکرمه کې پورته کوي نو د هغه وخت مشرکین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نسبت د لیونی کوي چې دا لیونی دی، العیاذ بالله. نسبت د شاعر کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دا شاعر دی. نسبت د ساحر او د جادوګر کوي رسول الله ته. او کوم قرآن به چې رسول الله هغه قوم ته بیانوه ده ته به یې سحر ویلي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم د دعوت کار پرې نه ښوده او دا یې ویل والله لو اوزعوا شمس في يميني والقمر في يساري على ان اترك هذا الامر ما تركت. که سپوږمۍ راوړي زما په ښي لاس کې کیږي
که لمر راوړي زما په ښي لاس کې کیږدي او سپوږمۍ راوړي زما په چپ لاس کې کیږدي د دې لپاره چې زه د بلنې او د دعوت کار پرېږدم کله هم نه یا به په دې لاره کې هدف ته رسیږم یا به وژل کیږم دا د محمد رسول الله شعار دی او ته د شرک د بدعات او د خرافاتو مقابله د دې لپاره نه کوې چې ما ته څوک سلفي او وابي ونه وایي الله ته به څه جواب وایي همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث را نقل کړی ابوبکر فرمایي چې محمد رسول الله وفرمایل کله چې خلک د ظالم لاس ونه نیسي او په بل روایت کې داسې راغلی خلک چې کله له بدیو څخه منع ونه کړي نو نږدې دی چې الله رب العزت به په دوی باندې خپل عمومي عذاب نازل کړي دغه څه نن شته په ټولنه کې دا نه ده چې ټول په بدیو اخته دي دا نه ده چې ټول په فساد اخته دي خو ځینې ظالمان چې ظلم کوي موږ د هغوی د ظلم مخنیوی نه کوو ځینې مفسدین چې ګناه کوي موږ هغوی د ګناه نه منع کوو نو د الله رب العزت عذاب عام دی ټولې راګیر کړي همدارنګه طبراني په اوسط کې د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه په روایت سره یو حدیث را نقل کړی حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کله چې بدي په پټه وکړی شي نو زیان یوازې کوونکي ته رسیږي خو کله چې په ښکاره وشي او د مخې نیولو هڅه یې ونه شي نو زیان عام وي که یو څوک ګناه په پټه باندې کوي د هغې ګناه زیان او تاوان یوازې کوونکي ته رسیږي یوازې هغه ګناهګار ته رسیږي خو چې کله ګناه په یو ټولنه کې په ښکاره توګه باندې ترسره کیږي او د هغې مخنیوی هم نه کیږي نو په دې صورت کې زیان عام وي د هغه تاوان به د ټولنې ټولو وګړو ته رسیږي څه حال دی نن په دې ټولنه کې کم فساد نه دی چې نه ترسره کیږي الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي همدارنګه امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي ډیر ژر به یو آباد کلی ونړول شي امیر المؤمنین نه پوښتنه وشوه څنګه او کله به د آباد کلی وران شي امیر المؤمنین ورته په ځواب کې وفرمایل کله چې فاجر خلک په نیکو خلکو غالب شي او کله چې د قبیلو سرداران منافق او فاسق خلک شي دغه حال دی د یو فاسق د یو بېدینه قدر او عزت د یو مسلمان نه ډیر زیات کیدلی شي یو سندرغاړی یو ډم چې کله یو سټیج ته پورته کیږي یا د یو ځای نه راځي په زرګونو خلک ورته روان وي او په زرګونو خلک ورته ناست دي خو کله چې یو عالم د الله دین او د محمد رسول الله حدیث بیانوي بیا به ډیر کم خلک تر سترګو کیږي او فاسق خلک خو د قبیلو سرداران شوي دي د خپل د کلي کور ملکان وګورئ چې څنګه د الله د دین پابندي که نه دي همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د جریر بن عبدالله په روایت سره یو حدیث را نقل کړی هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل کله چې په یو قوم کې ګناوې ترسره کیږي او د هغه قوم نیک خلک له بدو څخه زیات وي خو له بدیو څخه منع نه کوي نو الله رب العزت به پرې خپل عمومي عذاب نازل کړي دا خو د یوې ټولنې او د قوم خبره ده حتی که په یوې کورنۍ کې یو مفسد او یو ګناهګار انسان وي د هغه مور او د هغه پلار د هغه ورونه او د کورنۍ مشران د هغه د فساد او د ګناه مخه نه نیسي نو چې د الله رب العزت عذاب او مصیبت راځي هغه به په ټولې کورنۍ باندې راځي نو امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا دنده او وظیفه د هر عالم ده چې هغه په نیکیو باندې امر وکړي او له بدیو څخه خلک منع کړي خو د دې ترڅنګ چې خلک د الله دین ته رابلي له ګناهونو نه مخنیوی کوي له هغو نه به مخکې دا د الله رب العزت د حکمونو د الله د اوامرو او د محمد رسول الله د سنتو پابند وي د بخاري حدیث دی راوی د حدیث اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمایي
چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ به یو کس راوړل شي او په اور کې به واچول شي چې له عمله به د هغه کلمې د باندې راووځي هغه به په اور کې داسې راګرځي د خپل کلمو شاوخوا لکه خر چې له ژرندې ګرځي دوزخیان به د ده خواته راشي او له ده نه به پوښتنه وکړي ای فلانکیه په تا څه وشول آیا تا به موږ ته د نیکي کولو حکم نه کوه او له بدیو څخه به دې نه منع کولو هغه به په ځواب کې ورته وفرمایي بلا انی کنت آمرکم بالمعروف ولا آتیه وانهاکم عن المنکر و آتیه ولې نه ما خو به تاسو ته د نیکي کولو حکم کوه مګر پخپله مې نه کوله او تاسو به مې له بدۍ څخه منع کولی مګر ځان مې ترې نه ساته نو ځکه الله رب العزت په دې ورځ کې زه په داسې عذاب باندې ګرفتاره کړم هغه څوک چې تاسو د الله دین ته رابلي د الله کلام او د محمد رسول الله احادیث درته بیانوي تاسو وګورئ چې د هغه خپل عمل څنګه دی یا هغه چا سره چې تاسو لاسنیوی کوئ تاسو وګورئ چې هغه د الله په کلام باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې عالم دی که نه دی او د دې ترڅنګ د الله په کلام او د محمد رسول الله په حدیثو باندې عمل کوي که نه کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو به پابند نه وي په نشهیي توکو به روږدی وي هغه ته به موږ پیر وایو د هغه نه به لاسنیوی کوي او کله چې په زیارتو کې هم راټولیږي هلته به بیا چرسي ډولکی به وي او رباب به وي دا خلک به د آخرت په ورځ الله رب العزت د خپل په حضور کې دروي دا ځکه دا کارونه کوي چې کله دوی ګناه وکړي نو د دوی په زړه باندې تور ټکی لګیږي چې کله په زړه باندې تور ټکی ولګېده چې بله ګناه کوي بل تور ټکی لګیږي بالاخره ټول زړه تور شي نو هغه د حق او د باطل درک او تفکیک بیا نشي کولی نه راځئ د الله رب العزت کلام ته رجوع وکړئ قرآن واورئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو ته رجوع وکړئ د محمد رسول الله پیغام واورئ چې الله تاسو ته او محمد رسول الله تاسو ته څه پیغام لري او تاسو په کومه لار باندې روان یاستئ خپلو ګناهونو نه توبه وکړئ د خپلو ګناهونو علاج په توبې او په تقوا سره وکړئ تر څو رب العزت زموږ نه راضي شي په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به هم واورو خو د یوې دمې نه وروسته هغه د بلال د خوږه کوي ډېر ډېر مې یادېږي د جانان کوي هغه د بلال د خوږه کوي ډېر ډېر مې یادېږي د جانان کوي هغه د بلال د خوږه درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ د ګناهونو له امله چې د انسان په زړه او بدن باندې کوم بد اثرات پرېوځي هغه خو یوازې الله رب العزت ته معلومي خو دلته زه د ګناهونو له امله په زړه او بدن باندې چې کوم بد اثرات پرېوځي یو څو محدود بد اثرات او زیانونه به زه تاسو ته بیان کړم لومړی بد اثر د ګناه هغه له علم څخه بې برخې کیدل دي علم یوه رڼا ده او الله رب العزت ورته د خلکو په زړونو کې ځای ورکوي خو ګناه دغه بله رڼا مړه کوي له منځه یې وړي لکه باد چې ډیوه مړه کوي او د ډیوې رڼا له منځه وړي امام شافعي رحمه الله چې کله د امام مالک رحمه الله خواته د زده کړې لپاره لاړ نو امام مالک رحمه الله د ذهانت او پوهې په لیدلو سره وویل انی اری الله قد القى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصیه زه ګورم چې الله رب العزت تا ته یو نور در بخلی دی نو ته د ګناه په کولو سره د نور دغه بله شمه مه مړه کوه هر طالب چې په هرې حجره کې دی
هر طالب چې په هرې مدرسه کې دی دیني زده کړې کوي که هغوی د الله د حکمونو او د محمد رسول الله د سنتو پابند شي تقوا اختیار کړي له ګناهونو نه ځان وساتي الله رب العزت به علم ته چې هغه بله رڼا ده د دوی په زړونو کې ځای ورکړي او که خدای مکړه دوی د الله د حکمونو د اوامرو پابند نه ول د رسول الله د ارشاداتو او د سنت پابند نه ول دا بیا بله رڼا د دوی په زړونو کې ځای نه نیسي دویم ګناه انسان له رزق څخه بې برخې کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای انسان د خپلې ګناه له امله رزق څخه بې برخې کیږي لکه څنګه چې د تقوا په سبب انسان د رزق پراخي سره مخ کیږي همدغه راز د ګناه په کولو سره انسان د رزق تنګي سره مخ کیږي او کم کار چې تر ټولو زیات د رزق در ترلاسه کولو او کم کار چې تر ټولو زیات د رزق د ترلاسه کولو سبب دی هغه ګناه پرېښودل په لومړنیو خپرونو کې تاسو واوریدل چې الله رب العزت به فرمایل ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب څوک چې د الله رب العزت نه وویریږي د الله د حکمونو پابند شي د الله د اوامرو پابند شي الله رب العزت به د داسو لارو نه هغه ته رزق ورکړي چې دا به ګمان هم نه کوي خو د دې تر څنګ که یو سړی د الله رب العزت د حکمونو نه سرغړونه کوي د الله د اوامرو پابند نه دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو او د لارښوونو پابند نه دی الله رب العزت به په هغه باندې د رزق تنګي راولي ومن اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي همدارنګه څوک چې ګناه کوي ګناهونو ته شا نه کوي الله رب العزت به د هغه په زړه کې وحشت او ویره پیدا کړي د ګناه له امله د انسان په زړه کې یو وحشت پیدا کیږي بیا که انسان ته د دنیا هر ډول نعمتونه او خوندونه په مخ کې کیښودل شي نو وحشت یې له منځه نه ځي دغه وحشت هغه خلک محسوسولی شي د چا چې زړه ژوندی وي ځکه مړی د زخم په درد نه پوهیږي او د ګناه که چیرته د کوم بل عذاب ویره نه وی او یوازې همدغه د وحشت ویره وی نو بیا به هم عاقل انسان له خپل زړه څخه د وحشت لرې کولو لپاره ګناه پریښی وی یو ځوان ورځي یو عالم ته وایي زما په زړه کې وحشت ډیر ځای نیولی زما په زړه کې ویر ډیر زیات ځای نیولی زه څه وکړم هغه عالم ورته وایي کله چې د ګناهونو له امله ستا په زړه کې وحشت ځای نیولی نو ته د همدغو ګناهونو پرېښودلو له امله له خپل زړه څخه وحشت او ویره لرې کولی شي او سکون ترلاسه کولی شي ډیری داسې ځوانان شته چې هغوی د زړه سکون او اطمینان نه لري د هغوی په زړونو کې وحشت او ویرې ځای نیولی آرام او قرار نه لري د دې لوی لامل هغه ګناه ده چې دوی ترسره کوي که دوی ګناه پرېږدي د الله د حکمونو پابند شي توبه وباسي الله رب العزت به دا وحشت او ویره او ناقراري د دوی د زړونو نه لرې کړي الله رب العزت به سکون او اطمینان او قرار ته د دوی په زړونو کې ځای ورکړي څلورم زیان د ګناه او ضرر د ګناه دا دی چې د ګناه له امله له خلکو څخه ستا په زړه کې وحشت او ویره پیدا کیږي د ګناه له امله د ګناهګار او نورو خلکو ترمنځ وحشت پیدا کیږي په ځانګړې توګه له نیکانو خلکو څخه د ده په زړه کې وحشت ډیر وي د ده وحشت چې څومره ډیریږي هغومره دا د نیکو خلکو څخه لرې کیږي او لرې اوسیږي د نیکو خلکو څخه دغه ګناهګار ته هیڅ ګټه نه رسي پایله دا شي چې دا انسان ورځ تر بلې شیطان ته نږدې کیږي کله چې د دې انسان وحشت د پای درجې ته ورسیږي نو انسان له خپلې میرمنې او بچیو څخه هم ویره پیدا کوي تر دې چې یوه ورځ یې له ځان څخه هم ویره وشي کم خلک چې نیکانو خلکو نه ویریږي له هغو څخه وحشت لري هغوی دې پوه شي چې دوی ګناهګار دي راځئ د الله د حکمونو پابند شئ ګناه پرېږدئ
تر څو ستاسو دوستي او مینه له نیکانو خلکو سره شي او د هغوی د نیکو اعمالو اثرات په تاسو باندې هم پریوځي تر څو تاسو هم د هغوی په شان د الله رب العزت د دین پابند شئ. همدارنګه د ګناه بل لوی زیان او لوی نقصان دا دی چې په زړه کې د ګناهونو تیاره خورېږي. اطاعت او فرمانبرداري یو نور او معصیت یوه تیاره ده. د ګناهګار انسان په زړه هغه شان تیاره وي لکه څنګه چې په یوه سخته او طوفاني شپه کې تیاره وي. کله چې په زړه کې تیاره ډیره شي نو انسان په نااشنا ګناهونو باندې لاس پورې کړي او ګناهونه یې د پای تر کرښې ورسي تر دې چې انسان ته معلومات هم نه وي چې دا کمه او څه ډول ګناه کوي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای د نیک انسان په څیره کې ځلا، په زړه کې نور، په رزق کې برکات، په بدن کې قوت او د مخلوق په زړه کې د ده لپاره محبت وي. خو د دې برعکس د ګنهګار انسان په مخ کې توروالی، په زړه کې تیاره، په بدن کې کمزوري، په رزق کې بې برکتي او د مخلوق په زړونو کې د ده لپاره کرکه او دښمني وي. دا ثابته خبره ده. څوک چې د الله د حکمونو پابند وي د هغه مخ نورانی وي، په رزق کې برکت وي، په بدن کې قوت وي او د مخلوق په زړه کې محبت وي. خو څوک چې فاسد دی د الله رب العزت د حکمونو نه ژوند په سرغړونه کې تیروي د هغه په مخ کې نورانیت نه بلکې توروالی وي، په بدن کې کمزوري وي، په رزق کې بې برکتي وي او د خلکو په زړونو کې هغه منفور وي، څوک ورسره مینه نه لري. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ د خپل د دین پابند کړي. د ګناه نور زیانونه به اورو خو هغه په بلې خپرونه کې. نو درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. هذا بلاد خدا ځان کوي، هلته فاطمه بیبي خوشاله وه، هلته فاطمه بیبي خوشاله وه، ځکه دی نړۍ کې عالیشان. دا انسان د الله رب العزت د رحمت او د الله رب العزت د بخښنې امیدوار شي او همدارنګه د خپلو ګناهونو په اړه د الله رب العزت نه وویریږي. علامه ابن قیم رحمه الله لیکي لکه څنګه چې الله رب العزت امید د نیکو خلکو صفت بللی، همداراز یې د الله رب العزت څخه ویره هم د نیکو خلکو صفت ګڼلی دی. نو له دې څخه معلومه شوه چې د الله رب العزت څخه امید او هیله ساتل او له هغه څخه ویره، یعنې دغه دواړه صفتونه چې په هر چا کې وي هغوی به خامخا نیک اعمال کوي. همدغې خبرې ته په اشارې سره الله رب العزت په سورة مؤمنون کې فرمایي إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. په حقیقت کې هغه کسان چې د خپل رب له ویرې لرزیږي او هغه کسان چې د خپل رب پر آیتونو ایمان راوړي او هغه کسان چې له خپل رب سره هیڅوک نه شریکوي او د هغو دا حال دی چې ورکوي هر څه چې ورکوي او زړونه یې له دې فکر نه لرزیږي چې د خپل رب پلو ته زمنګ ورګرځېدل دي. همدا خلک د ښېګڼو خواته ځغلیدونکي او د مسابقې په کولو د هغو ترلاسه کوونکي دي. ام المؤمنین حضرت عایشې صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایی چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې د کومو خلکو صفتونه په دې آیت کې بیان شوي آیا دا کم خلک دي؟ د ترمذي او د ابن ماجه حدیث دی.
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله عنها ته ځواب ورکوي ولکنهم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون وهم یخافون ان لا تقبل منهم اولئک یسارعون فی الخیرات. کم چې روجې نیسي، لمنځونه کوي، صدقې ورکوي او له دې څخه ویره لري چې اعمال به قبول نشي، همدغه هغه خلک دي کوم چې د نیکي پلو ته تعدي کوي. نو موږ او تاسو ته درنو اوریدونکو په کار ده چې د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم د ژوند حالات مطالعه کړو، د هغو له ژونده ځانونه خبر کړو، ځان په دې پوه کړو چې صحابه کرام هغه خلک ول چې الله رب العزت ترې راضي و، بلکې ډیرو ته خو الله رب العزت په دې دنیا باندې د جنت زیری ورکړی و، خو بیا هم هغوی د نیکو اعمالو په کولو کې ډیر محنت کوه. زه به د څو مشهورو صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم د ژوند حالات د بیلګې په توګه په مختصر ډول درته وړاندې کوم تر څو له اوریدلو وروسته موږ او تاسو ترې ګټه پورته کړو. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه شخصیت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د صدیق لقب ورکړی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر او حضر ملګری و. په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې له سر او مال څخه تیر و، تر دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما په خپل ژوند کې د خپل هر ملګري څه ناڅه بدله ورکړې ده، خو د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه بدله به په خپله الله رب العزت ورکوي. سره له دې چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه د دومره لوړې مرتبې څښتن و، بیا به یې هم له ډېرې ویرې ویل کاشکې چې زه د کوم مؤمن د بدن ویښته وی. همدغه ژبه د ژبې ته به یې اشاره کړه چې د هلاکت سبب جوړیږي. او حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه به فرمایل ښه وژاړئ، که ژړا نه درځي نو د ژړا شکل جوړ کړئ. همدارنګه حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه به په لمانځه کې دومره خشوع او عاجزي کوله تا به ویل چې په ځمکه یوه خځله پرېوتې ده. کله چې د حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مرګ وخت نږدې شو نو خپلې لور ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته یې ویل ای زما لورې، ما له بیت المال څخه یوازې یو غلام دا عبا او دغه لوښي اخیستي و، دا ټول امیر المؤمنین عمر فاروق ته وسپاره. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا هر څه د الله رب العزت د ویرې څخه کول. داسې نه وه چې کوم بل مقصد یې و، بلکې یوازې او یوازې د الله رب العزت ویره وه چې د ټولو خبرو کولو ته یې مجبوره کړی. امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یوه ورځ د سورة تور تلاوت کوه. کله چې دې آیت ته راورسېده ان عذاب ربک لواقع، بېشکه چې ستا د رب عذاب واقع کیدونکی دی، نو د آیت له لوستلو نه وروسته یې دومره وژړل چې له امله یې ناروغه شو، دومره سخت ناروغه شو چې خلک یې پوښتنې ته راغلل. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د مرګ پر وخت خپلې لور ته وویل ما په ځمکه باندې واچوه، کیدای شي چې الله رب العزت را باندې رحم وکړي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د یو آیت بیا ځلې تلاوت کوه چې له امله یې دومره ویرې واخیست چې له کوره وتل یې پرېښودل. خلک پرې شکمن شول چې ناروغه شوی به وي، نو پوښتنې ته یې راغلل. امیر المؤمنین عمر فاروق به د الله رب العزت د ویرې نه دومره ژړل چې له امله به یې د ده مبارک په مخ باندې اوښکو لارې جوړې کړي. امیدونه یې لرل چې الله رب العزت به موږ ته بښنه وکړي، الله رب العزت به زموږ ګناهونه راته معاف کړي. خو د الله رب العزت نه د دې تر څنګ هم دومره ویرېدل. الله هغوی ته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی، خو بیا هم د الله نه څومره ویریږي. ته څومره په خپل ځان باندې ډاډی چې ګناه هم کوي او د الله نه ویریږي نه. امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه به چې کله د کوم قبر خواته لاړو نو دومره به یې ژړل چې له امله به یې د ده مبارکه ګیره لمده شوه. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه به دا هم ویل
که چیرې زه د جنت او دوزخ ترمنځ ودرول شم او ما ته دا معلومات نه وي چې زه دوزخي یم او که جنتي نو زه دا خوښوم چې خاورې شم. امیر المؤمنین حضرت علی کرم الله وجهه هغه کس و چې د الله رب العزت څخه ډیر ویرېده. حضرت علی کرم الله وجهه له دوه شیانو څخه ډیر ویرېده، د اوږدو امیدونو څخه، د خواهشاتو له پیروي څخه. حضرت علی کرم الله وجهه به فرمایل اوږده امیدونه ما له آخرت څخه بېغوره کوي او د خواهشاتو پیروي مې د حق خبرې څخه بېغوره کوي. او دا به ویل دنیا هغه شی دی چې شاته پاتې کیږي او آخرت هغه څه دی کوم چې مخې ته راځي. دنیا او آخرت دواړه اولادونه لري، تاسو د دې دواړو څخه ځانونه د آخرت په اولاده کې راوړئ. نن د عمل وخت دی، حساب نشته، او سبا د حساب وخت دی، د عمل لپاره وخت نشته. حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنه فرمای زه د ځان په اړه تر ټولو ډیره د دې خبرې ویره لرم چې له ما به د قیامت په ورځ الله رب العزت پوښتنه وکړي ابو درداء قد علمت فکیف عملت فیما علمت. تا خو علم وکړ خو په خپل علم باندې دې څه وکړي. همدارنګه حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنه فرمای که چیرې تاسو ته د مرګ نه وروسته حالات معلوم شي نو هیڅکله به په خوښي او خوند سره ډوډۍ ونه خورئ، کورونو ته به د آرام لپاره ولاړ نشئ، د زنګر په لور به ووځئ او دومره به وژاړئ چې داسې تمنا به وکړئ چې کاشکې زه یوه ونه وی چې د پرې کولو سره زه له منځه تللی وی او د دې نه وروستو زه خلک وخوړلی وی. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه به د الله رب العزت له ویرې څخه دومره ژړل چې د ډیرې ژړا له امله به یې په مخ کې د اوښکو دوه لارې جوړې شوې. ابراهیم رحمت الله علیه فرمایي ما خپلې خبرې په خپلو اعمالو باندې وړاندې کړې نه دي، ځکه زه ویره لرم چې دروغجن به شم، هغه څه به ووایم چې د هغو د عملي کولو تاوان به بیا نه لرم، بیا به یې نه عملي کوم. د دې مبارکو خلکو ویره تر دې حده وه چې یو ورځ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه ته قسم ورکه او پوښتنه یې ترې وکړه چې ای حذیفه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو به زما نوم د منافقینو په لست کې نه وي راوړی. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق ته ځواب ورکوي نه. له دې نه وروسته بیا حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه وفرمیل زه به چاته په دې اړه معلومات نه ورکوم، یعنې چې د چا نوم په منافقانو کې شته او د چا نشته. همدارنګه ابن ملیکه رضی الله تعالی عنه فرمای ما تقریبا له 10 صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم سره لیدنه کړې ده. په دوی کې هر یو د ځان په اړه له نفاق څخه ویرېده. یو هم داسې نه ویل چې زما ایمان د جبرائیل او د میکائیل علیهم الصلاة والسلام د ایمان په څیر دی. نو کله چې ګناه کوي په خپله ګناه باندې پښیمانه کیږي، خپل رب ته رجوع کوي، نو د الله رب العزت نه د بخښنې او د رحمت امیدوار اوسه. ځکه الله رب العزت فرمایي لا تقنطوا من رحمت الله. خو د دې تر څنګ په خپلو ګناهونو باندې د خپل رب نه ویریږه هم، ځکه چې ته که ګناه کوي او د الله رب العزت نه د بخښنې او د رحمت امیدوارې شیطان ته دوکه کړی، ځکه په خپلې ګناه باندې ویریږي نه او د الله رب العزت نه د بخښنې او د رحمت امیدواري. د الله رب العزت نه د بخښنې او د مغفرت امیدوار هله شه چې په خپلې ګناه باندې د الله رب العزت نه ته ویریدونکی هم اوسیږي. ځکه د آخرت په ورځ الله رب العزت زره زره حساب موږ او تاسې سره کوي، که هغه نیکي وي که بدي وي د الله رب العزت نه موږ او تاسې بیا خلاصون نه لرو. د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم ځینې واقعات تاسو واورېدل.
د حضرت ابابکر صدیق د ژوند په هکله مو واورېدل، د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ژوند په اړه مو واورېدل، د امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د ژوند په اړه مو واورېدل، د حضرت علی کرم الله وجهه د ژوند په اړه مو واورېدل. دا هغه کسان ول چې الله رب العزت دوی ته د دوی په ژوند کې د جنت زیری ورکړی و، خو بیا هم د الله رب العزت نه څومره ویریږي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایی که ما د جنت او د جهنم ترمنځ ودروي او ما ته دا معلومه نه وي چې زه به جهنمي وم یا جنتي، نو زه دا خبره خوښوم چې کاشکې زه خاورې شم. راځئ د خپلو ګناهونو علاج په توبې سره وکړئ او د توبې نه وروسته د الله رب العزت د رحمت او د الله رب العزت د مغفرت امیدوار شئ. چې ګناه کوئ بیا هم امیدوارې شیطان دوکه درکړې ده، د دې نه ځان وژغوره، د الله د حکمونو پابند شه. الله دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته د خپل زړګي په حجرو کې می الله یادوم، د خپل زړګي په حجرو کې می الله یادوم، په دغه تور شپو کې می الله یادوم، په دغه تور شپو کې می الله یادوم، چې د عزت ذلت جنت او دوزخ واکدار دی، چې د عزت ذلت جنت. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي او د ګناه نه دې موږ او تاسو وساتي، ځکه ګناهونه زړه ته داسې زیان اړوي لکه زهر چې بدن ته زیان اړوي. د دنیا او آخرت د هر شر او د الله رب العزت څخه د نافرمانی ستر لامل پرته له ګناه نور څه کیدی شي؟ آدم علیه السلام او بیبي حوا د جنت له نعمتونو، خوندونو او مزو څخه کوم شي د باندې کړل؟ ابلیس د ملائکو له قطار څخه څه شي د باندې کړ؟ د ابلیس ظاهري او باطني بدن او بڼه کوم شي بدله کړه؟ د ابلیس شکل تر ټولو قبیحترین شکل او بدترین شکل کوم شي جوړ کړ؟ ټول ګناه. د حضرت نوح علیه السلام د قوم د غرقېدو ستر لامل څه و؟ عادیانو باندې ولې د الله رب العزت عذاب نازل شو چې له امله یې هغوی داسې پراته ول لکه د کجورو تنې، او هغه څه و چې دوی یې هلاک کړل او له دوی څخه یې د دوی فصلونه، ځمکې او څاروي واخیستل. هغه څه و چې له امله یې الله رب العزت په قهر شو او د لوط علیه السلام په قوم باندې هلاکوونکی عذاب نازل که. د لوط علیه السلام قوم یې د آسمان تر شنو پورې پورته که او پړمخې ځمکې ته را وغورځوه. څه وجه وه چې له امله د لوط علیه السلام قوم له ځمکې څخه دومره پورته کړی شو چې په آسمان کې د سپو غپا او د چرګانو اذانونه ملائک واورېدل، او ځمکې ته د پړمخې راولوېدلو له امله پرې د کاڼو باران هم وشو. دوی ته یې ولې دومره سخته سزا ورکړه په داسې حال کې چې له دوی وړاندې چاته نه وه ورکړې؟ آخر ولې؟ د دې ټولو لامل څه ده؟ ګناه. هغه څه و چې له امله یې فرعون سره له قومه په اوبو کې غرق شو. هغه څه و چې له امله یې قارون سره د خپلو شتو مالونو په ځمکه کې دننه کړی شو. هغه کومه ګناه وه چې له امله یې په بني اسرائیلو باندې یو طاقتور قوم مسلط شو، په هغوی یې ظلمونه وکړل، د هغو نارینه یې ووژل، بچي یې غلامان کړل او له میرمنو یې ورته وینځې جوړې کړې. هغه کومه ګناه وه چې له امله یې په بني اسرائیلو باندې ډول ډول عذابونه راغلل، کله ووژل شول، کله بندیان شول، کله یې مالونه چور کړی شول، کله یې په ښارونو کې د فساد لمنه پراخه کېدله، او کله دوی د پادشاهانو د ظلمونو سره مخامخ کېدل. آخر ولې؟
ولې په دوی باندې الله رب العزت ډول ډول عذابونه راوړل تر دې چې الله رب العزت شکلونه بدل کړل او له دوی څخه خنزیران او بیزوګان جوړ کړل تر دې چې الله رب العزت ورته قسم وکړه لیبعثن علیهم الی یوم القیامة من یسومهم سوء العذاب. الله فرمایي چې الله رب العزت به تر قیامته پورې پرلپسې داسې خلک پر بني اسرائیلو مسلط کړي چې هغوی په ډیره بده توګه تعذیبوي. الله رب العزت چې ابلیس د ملائکو د قطاره وویست د هغه ظاهري او باطني بڼه او شکل بدل که د نوح علیه السلام قوم غرق که عادیان او سمودیان تباه کړل د لوط علیه السلام قوم تباه که فرعون سره د قوم غرق که بني اسرائیل په دومره مصیبتونو کې ګیر کړه د دې ټولو لامل غیر د ګناه نه بل څه کیدای شي نه. نو که تاسو هم خپلو ګناهونو ته شا نه کړئ د الله رب العزت د حکمونو او د الله رب العزت د اوامرو پابند نشئ هغه عذابونه چې الله رب العزت هغو قومونو ته ورکړي تباه کړي دي همداسې مصیبتونه به الله په تاسو باندې په دنیا کې راولي او په آخرت کې به بیا الله رب العزت در سره زره زره حساب کوي. ام سلمه رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یو حدیث را نقلوي. دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی. ام سلمه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل زما په امت کې به ګناه عامه شي او الله رب العزت به بیا په هغوی باندې عمومي عذاب را نازل کړي. ام سلمه وایي کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه نو ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه آیا په هغوی کې به نیکان خلک نه وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکوي به. بیا مې پوښتنه وکړه د هغو سره به څه کیږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب راکه یصیبهم ما اصاب الناس ثم یصیرون الی مغفرة من الله ورضوان. په دنیا کې خو به دوی ته هم عذاب ورکول کیږي مګر په آخرت کې به له هغو بیل کړی شي. همدارنګه الله رب العزت فرمایي واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصه. د الله رب العزت د عذاب نه وویریږئ. کله چې د الله رب العزت عذاب راشي بیا د الله رب العزت عذاب یوازې هغو کسانو ته نه رسیږي چې هغو ظلم کړی او شرک یې کړی بلکې د الله رب العزت عذاب عام دی بیا ټول رانیسي. نن ورځ دا مصیبتونه دا بدبختیانې دا کړاوونه چې په اسلامي ټولنه کې منګوي د دې یوازینی لامل د خلکو ګناه ده چې د الله رب العزت نه لرې شوي دي. همدارنګه د ترمذي حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په آخره زمانه کې به داسې قوم راشي چې دین به له دنیا سره ګډ کړي او د خلکو لپاره به د وري د پوستکي په څیر نرمې جامې اغوندي. د دوی ژبې به ډیرې نرمې وي په داسې حال کې چې زړونه به یې د لیوانو په څیر وي. الله رب العزت فرمایي آیا تاسو زما په اړه زړورتیا ښکاره کوئ؟ زما دې په خپل ذات باندې قسم وي زه په داسې خلکو داسې فتنې نازل کړم چې بردبار خلک به هم حیران پاتې کړي. دغه خلک نن ورځ شته چې دین یې له دنیا سره ګډ کړی دی او د دین په وسیله باندې دنیا ګټي. د الله رب العزت لپاره کار نشته چې اخلاص یې په زړه کې وي صداقت یې په زړه کې وي. همدارنګه حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي داسې وخت به راشي چې د اسلام به یوازې نوم پاتې وي د قرآن به یوازې الفاظ پاتې وي. په هغې وخت کې به جوماتونه د سنګار له مخې ښه ډولي وي ولې د عبادت څخه به خالی وي. د دې زمانې علما به د ځمکې په سر تر ټولو بدترین خلک وي. له همدوی څخه به فتنې پیدا کیږي او بیرته به د همدوی په لور راتاویږي. دوی به پخپله هم پکې ښکیل شي. دغه حال دی چې نن ورځې په سترګو باندې وینو. یقین وکړئ چې د اسلام یوازې نوم پاتې دی. په نوم به مسلمان وي خو هغه ارشادات چې د اسلام دي هغه پیغام چې د اسلام دی په هغې به د سره باندې عمل نه کوي. نه به عمل د مسلمان وي نه به اخلاق د مسلمان وي او نه به جامه د مسلمان وي. بس په ژبه باندې مسلمان یم نور نه په مونځ پوهیږي نه په حج پوهیږي نه په زکات پوهیږي نه په جهاد پوهیږي.
د قرآن به یوازې الفاظ او توري پاتې شي، خلک به پرې عمل نه کوي. یو وارې هم د الله رب العزت کلام نه پرانیزي چې الله رب العزت په خپل کلام کې موږ ته څه پیغام لري، څه وایي. تاسو یقین وکئ زه یو عربي ملک ته په سفر تللی وم. په هغه ملک کې عیسویان هم اوسېده. ما د عیسوي او د مسلمان تفکیک نشه کولی چې زه پې سلام واچوم. د دواړو څیرې، د دواړو جامې، هغه عمل الله رب العزت څخه د قبول وړ نه دی. د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ کې به الله رب العزت په لومړنۍ مرحله کې له 3 کسانو سره حساب وکړي. یو شهید، دویم عالم، او دریم شتمن او سرمایهدار. اول به الله رب العزت شهید د خپل حضور ته راولي او د شهید په وړاندې به د نعمتونو یادونه وکړي. دا شهید به هم اقرار وکړي. الله رب العزت به ترې پوښتنه وکړي چې جهاد دې ولې وکړ؟ هغه به په ځواب کې ورته وایي الله ستا د رضا لپاره مې جهاد وکړ او زه شهید شوم. د الله رب العزت له طرفه دته ویل کیږي تا دروغ وویل، تا خو جهاد د دې لپاره کوه چې تا ته بهادر او تا ته شجاع وویل شي. تا ته بهادر او شجاع په دنیا کې ویل شوي دي، ماسکه ستا کم اجر نشته. له دې وروسته به الله رب العزت ملائکو ته حکم وکړي چې دا جهنم ته ګذار کړئ. دا ځکه چې دې مجاهد په خپل عمل کې اخلاص نه درلوده. الله رب العزت د هغه زړه نه ښه خبر و. نو هغه کسان چې د الله رب العزت د دین لپاره مبارزه کوي، د الله رب العزت د دین او د کلمې د اوچتوالي لپاره خپلې وینې تویوي، نو باید چې دوی په خپل عمل کې اخلاص ولري. د هغوی یوازینی هدف د الله رب العزت د دین نه دفاع، د مظلومو مسلمانانو نه دفاع، د کفر او د شرک په مقابل کې جنګیدل وي، بل کم هدف ونه لري. ځکه که اخلاص نه وي نو د دوی دا وینې تویدنې او د دوی دا مبارزه الله څخه کم ارزش بیا نه لري. د شهید نه به وروسته په دوهم مقام کې الله رب العزت عالم را وغواړي، چا چې قرآن او حدیث زده کړي وي او نورو ته یې ښودلي وي. الله رب العزت به د دې عالم په وړاندې د نعمتونو یادونه وکړي چې په دنیا کې ما په تا باندې دا نعمت کړی و. دا عالم به هم اقرار وکړي چې یا الله دا ټول نعمتونه تا په ما کړي وو. الله رب العزت به بیا ترې پوښتنه وکړي چې په خپل علم تا څه عمل وکړ؟ دا به ورته ووایي چې ستا رضا لپاره مې قرآن یاد که او نورو ته مې وښود. ستا رضا لپاره مې ستا دین یاد کو او هغه مې ستا بندګانو ته ورسوه. د الله رب العزت له طرفه به دته وویل شي چې تا دروغ وویل. علم دې د دې لپاره زده که چې تا ته عالم ویل شي. قرآن دې د دې لپاره یاد کړی و او نورو ته دې ښودلی و چې تا ته قاري وویل شي، چې شهرت، عزت او مادیات لاسته راوړي. زما د رضا لپاره دې هیڅ کم کار نه دی کړی. هغه څه چې تا غوښتل هغه تا ته په دنیا کې وویل شول، ماسکه کم ارزش او اجر ته نه لري. له دې وروسته به الله رب العزت بیا ملائکو ته حکم وکړي چې دا هم جهنم ته ګذار کړي. یا الله، څه مو چې زده کړي د قرآن او د حدیث نه، په هغې باندې موږ ته عمل نصیب کړه. او له دې وروسته چې کوم قرآن او احادیث موږ د الله رب العزت بندگانو ته بیانوو، خالص د خپل رضا لپاره یې وګرځوه. دنیوي هدف ته زموږ په زړونو کې یا الله ځای مه ورکوه. هغه عالمان چې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت کوي، هغه قاریان چې د الله رب العزت کلام نورو ته ورښیي، که د هغوی په زړونو کې اخلاص وي، یوازینی هدف او موخه یې د الله رب العزت رضا وي، د الله رب العزت د دین رسول وي، نو خوشحالي ده د هغو خلکو په حال. اما کم کسان چې د الله رب العزت دین یا د الله رب العزت کلام نورو ته بیانوي، خو د هغوی هدف شهرت وي، د هغوی هدف موقف وي، د هغوی هدف مادیات وي، یا د هغوی هدف مبارزه او مقابله وي، تباهي ده د داسې عالمانو پر حال.
داسې کسان به الله رب العزت پړمخې جهنم ته ګذاروي. نو علما دې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همدا حدیث واوري، د الله نه دې وویریږي، په خپلو زړونو کې د اخلاص او صداقت ته ځای ورکړي تر څو الله رب العزت د دوی اعمال په خپل دربار کې قبول کړي، ځکه که اخلاص نه وي بیا ارزشت الله څخه نه لري. له شهید او عالم وروسته به په دریم مقام کې الله رب العزت هغه کس را وغواړي چې الله رب العزت هغه ته د ژوند هر راز نعمتونه ورکړي ول. کله چې دا د الله رب العزت په حضور کې حاضر شي نو الله رب العزت به د ده مخې ته ټول هغه نعمتونه کیدي چې کومې دنیا کې ورکړي ول. بیا به الله رب العزت ترې پوښتنه وکړي چې په دې نعمتونو دې څه عمل کړی و، دا مال دې د کوم ځای نه لاسته راوړی و او په کومې لاره کې دې مصرف کړی و. هغه تاجر یا هغه سوداګر به ورته ووایي چې دا مال ما ستا په لاره کې، هغه تاجر او سوداګر به ورته ووایي ستا په لاره کې مې د لګښت هیڅ موقع له لاسه نه ده ورکړې او مال مې ستا رضا لپاره لګولی و. جماعتونه مې آباد کړل، فقراو او مساکینو ته مې پیسې ورکړې، مدرسو ته مې ورکړې. چونکه الله رب العزت د هر چا د زړه نه باخبره او عالم دی. الله به ورته وفرمایي چې تا دروغ وایې، تا دا هر څه د دې لپاره کول چې تا ته سخي وویل شي، نو تا ته په دنیا کې سخي وویل شول او ستا د مرګ نه وروسته هم خلک تا ته سخي وایي. ستا دا کړنې ماسکه هیڅ کم ارزش نه لري. الله رب العزت به حکم وکړي چې دا هم پړمخې جهنم ته ګذار کړئ. نو جهنم ته به ګذار کړی شي. ځینې سوداګر او شتمن خو داسې دي چې اصلا د الله رب العزت په لاره کې هغوی پیسې نه مصرفوي. الله رب العزت یې زړونو ته قلف اچولی، بس ورځ تر بېګا په دې تلاش کې دي چې کوم ځای نه پیسې لاسته راوړي. تفکیک او توپیر د حلالو او د حرامو نه کوي. دوی به هم د الله رب العزت په حضور کې درېږي، الله ته به ځواب وایي. او ځینې خو داسې دي چې خپل ټوله دارایي او خپله ټوله شتمنۍ په فساد او په فاجایو کې لګوي. تاسو به یې وینئ. او ځینې داسې دي چې خپلې پیسې د خیر په کارونو کې لګوي خو اخلاص نه لري. دا درې واړه الله څخه ارزش نه لري، الله به جزا ورکوي. خو هغه سرمایهدار، هغه تاجر او هغه شتمن چې خپلې پیسې د الله رب العزت په لاره کې لګوي خو د دې یوازینی هدف او یوازینی مقصد د الله رب العزت رضا وي، خوشا د داسې سوداګرو پر حال د دې ځای جنت دی. ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه تاجر ته دا زیری ورکړی چې هغه صادق وي، رښتینی وي، چې دا به د انبیاو او د صدیقینو سره ملګری وي. نو راځئ هغه سرمایه او دارایي چې تاسو ته الله درکړي د الله رب العزت د دین لپاره مصرف کړئ او په خپلو زړونو کې اخلاص او صداقت ته هم ځای ورکړئ تر څو رب العزت د ستاسو نه راضي شي. دا نه چې دا دنیا د آخرت په ورځ ستاسو لپاره زوال وګرځي. علامه ابن قیم وایي ما د خپل استاز شیخ ابن تیمیه رحمت الله علیه څخه اوریدلی دي. هغه به ویل لکه څنګه چې انبیا علیهم الصلاة والسلام په ټولو انسانانو کې غوره انسانان دي، همدغه شان په انسانانو کې تر ټوله بدتر خلک هغه دي کوم کسان چې خپله څیره د نیکو خلکو په څیر جوړوي خو په باطن کې نیک نه وي. په ټولو کې بدتره انسان هغه دی چې څیره به یې د نیکو انسانانو په څیر جوړه کړې وي اما په باطن کې به لوی مفسد وي. نه د دین په جامه کې دین ته خیانت مه کوئ، د اسلام په جامه کې اسلام ته خیانت مه کوئ. الله رب العزت ستاسو زړونو نه ډېر ښه خبر دی. خپل عمل د قرآن او د سنت په رڼا کې ترسره کړئ چې الله درنه راضي شي. همدارنګه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، د بخاري حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل هر چا چې په خپل ورور باندې مالی او ځاني ظلم کړی وي نو وړاندې له دې چې په ده باندې داسې وخت راشي چې د ده سره نه دینار وي او نه درهم د هغه خواته دې ورشي او بخښنه دې ترې وغواړي. مطلب دا چې د خپلې ګناه نه دې ځان په دنیا کې خلاص کړي، ځکه د آخرت په ورځ الله رب العزت د ذرې ذرې حساب کوي. هلته به الله رب العزت ته بیا څه وایي؟ بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که د قیامت په ورځ د دې ظالم سره نیکي وي
نو نیکي به ترې واخیستل شي او مظلوم ته به ورکړی شي، او که ظالم سره نیکي نه وي نو د مظلوم ګناوې به ظالم ته ورکول کیږي او دا به دوزخ ته وغورځولی شي. په یو بل ځای کې هم د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، دا هم د بخاري حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر چا چې د چا یو لیشت ځمکه په ناروا توګه باندې غصب کړه او وایخیسته، خسف به یوم القیامة الی 7 اردین، د قیامت په ورځ به دا د ځمکې د اومې طبقې تل ته دننه کړی شي. څومره خلک دي چې د خلکو حقوق یې تر پښو لاندې کړي او خوړلي دي، خو یو ورځ دا هم په زړه کې ونه ګرځېدله چې د فلاني حق دی په ما چې دا حق زه ور ادا کم، د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې ځواب نشم ویلی. څومره چارواکي دي، څومره مشران دي چې د خلکو ځمکې غصب کړي دي، بیت المال چې د ټولو حق دی هغه یې لاندې کړی او غصب کړي دي. یو ورځ دا په زړه کې ونه ګرځېدله چې دا خو د ټول ملت حق دی، د ملت خو پرېږده چې شخصي جایدادونه د خلکو غصب شوي په زور او په ظلم سره، دا یې په زړه کې ونه ګرځېدله چې دا زه ور وسپارم چې د آخرت په ورځ به مې الله رب العزت د اومې طبقې تل ته دننه کړي. دا یې په زړه کې ونه ګرځېدله چې په دې غصبي ځمکه کې الله رب العزت زما هیڅ طاعت او عبادت نه قبلوي. دا یې په زړه کې ونه ګرځېدله چې د آخرت په ورځ به زه د الله رب العزت حضور ته روان یم او دا ځمکې به زما په غاړه کې پرتې وي. نه درنو اورېدونکو، ګناهونو ته شا کړئ، په اخلاص او په صداقت سره خپل رب ته رجوع وکړئ، په خپلو بدو اعمالو باندې پښیمانه شئ، خپلو ګناهو علاج په توبې سره وکړئ او کوم نیک اعمال چې ترسره کوئ په هغو کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړئ چې د الله رب العزت په دربار کې منظور شي. ځکه که اخلاص نه وي، صداقت نه وي، ستا نیک اعمال الله څخه بیا کوم ارزښت نه لري. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي سره د اخلاص او صداقت نه. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته چې هغه سخت شېبې د ژوند قدم دې راشي، ډېره دردناکه عذاب چې په بدن دې راشي، روح په وتو شي درنه سختي په تن دې راشي، وی آخري لمحې به لا چې مدفن دې راشي، خلق بلار شیشه باباتی پو بیابان دیگران، های حل تا حسابو ندی درگران دیگران، های حل تا حسابو ندی درگران. همزن کدن کی تندا یوازی ژوند قبر، همزن کدن کی تندا یوازی ژوند قبر، د لړمانو او مرانو سره ګران دی ګران، های مخکې منزلونه دي ډېر ګران دی ګران، های مخکې منزلونه دي ډېر ګران. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه په روایت سره یو حدیث را نقل کړی. حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نصیحت وکړ، راته ویل ای معاذه د الله رب العزت سره شریک څوک مه ګرځوه، یعنی شرک مه کوه. که څه هم ته ووژل شي یا په اور کې واچولی شي، خو شرک مه کوه. د خپلو والدینو د خپل مور او پلار نافرمانی مه کوه، که څه هم هغوی تا ته ووایي چې خپل مال او د خپل کور وګړي یعنې میرمن او بچی پرېږده. او دای هم راته ویلې ای معاذه فرض مونځ په لوی لاس قصدا مه قضا کوه، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل فإن من ترک صلاة مکتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله. څوک چې په لوی لاس سره قصدا لمونځ پرېږدي نو د الله رب العزت لخوا د سره هیڅ ژمنه نشته دی. دای هم راته وویلې چې شراب مه څکه، ځکه چې دا د هرې ګناه جړله ده. و ایاک والمعصیت، او خپل ځان له ګناه څخه وساته، ځکه چې د ګناه په کولو سره الله رب العزت ناراضه کیږي.
وګورئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه ته څنګه نصیحتونه وځي. والله دا خبرې د دې ارزښت لري چې په زرو باندې د ملغرلو په شان ولیکل شي او هر څوک یې خپل مخې ته کیږدي او ورته وګوري. لومړنی نصیحت دا دی چې شرک مه کوه که څه هم ته ووژلی شي یا په اور کې واچولی شي. نن ورځ خلک د دنیا لپاره د دنیوي موقف لپاره د محمد رسول الله دین پرېږدي، یهودیت او عیسویت اختیاروي، یا د دې لپاره د محمد رسول الله دین پرېږدي چې کفري نړۍ هغوی ته په خپله ټولنه او په خپل وطن کې ځای ورکړي، اقامت ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ ته وایي چې د خپلو والدینو او د خپل مور و پلار نافرماني مه کوه. اگر که ستا مور و پلار تا ته ووایي چې خپله میرمن او خپل بچي پرېږده. نن ورځ داسې ځوانان ناپوهه ځوانان شته دی چې د خپلې ښځې د دفاع په خاطر خپله مور ډبوي او وهي، د خپل ښځې د دفاع لپاره خپل پلار ته بدې او ردې وایي. ته نه شرمېږې؟ هغه مور چې په تا دردېدلې، هغه مور چې په تا کړېدلې، هغه مور چې ستا د ژړا لپاره شپې رڼې تېرې کړې دي، هغه مور چې خپله ولږې پاتې ده ستا خولې کې ډوډۍ درکړې، ته بې غیرته ناپوهه نن نه شرمېږې چې د مور په مقابل کې درېږې، مور ته بده خبره کوي. یا هغه پلار شپه او ورځ یې یوه کړې وه، مزدوري یې کوله، په ګرمیو او سختیو کې تا ته یې خواړه راوړل، ته نن جګېږې د پلار په مقابل کې خبرې کوي. قصدن منځونه خو همیش قضا کیږي. د غفلت په خوبونو باندې زموږ ځوانان وروڼه او خویندې پرتې دي، د الله ویره په زړه کې نشته چې د الله اکبر او د حی علی الفلاح او حی علی الصلاح نارې واوري او دس وکړي الله ته ودرېږي، هغه فرض مونځ چې د الله رب العزت له طرفه په دوی مقرر دی هغه ادا کړي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. علامه ابن قیم وایي چې د ګناهونو د سزا په اړه بې شمیره حدیثونه شته دی. که چیرې یو کس غواړي چې ځان اصلاح کړي نو هغه ته پکار ده چې ځان له ګناهونو څخه وساتي. داسې نه وي چې په ګناهونو کې اخته وي او په دې تمه وي چې الله رب العزت بخښونکی او مهربان دی هغه به مو وبخي. ناپوهه لکه څنګه چې الله رب العزت بخښونکی او مهربانه دی، الله رب العزت قهار ذات هم دی، الله رب العزت جبار ذات هم دی. الله رب العزت نه د بخښنې او د مهرباني او د رحم امید هله ساته چې ته نیک عملونه کوې، ته په بدو عملونو باندې ورځ او شپه ګرفتاره یې، بیا دا خبره کوې چې الله رب العزت مهربانه دی، الله رب العزت بخښونکی دی. دا ټوله ناپوهي ده، دا ټوله بدبختي ده. او ځینې خو په دې ګمان او په دې دوکه کې پرېوتي دي چې الله رب العزت موږ ته په دې دنیا کې بې دریغه مال او دولت راکړی، نو په هغې دنیا کې به هم الله رب العزت له دې نه ډېر راکړي، یعنی الله به موږ جنت ته بوځي. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله یعطي الدنیا من یحب ومن لا یحب ولا یعطي الایمان الا من یحب. الله رب العزت خو دنیا هر چاته ورکوي، که محبت ورسره کوي او که نه کوي. کافر ته هم الله ډیر مال ورکړی، خو دین او ایمان یوازې الله رب العزت هغو خلکو ته ورکوي له کومو سره چې الله رب العزت مینه کوي. نو تا ته چې الله رب العزت ایمان درکړی، الله تا سره مینه لري، ته چې الله رب العزت مسلمان ګرځولی، الله رب العزت تا سره مینه لري. راځه نو د خپل ژوند د الله رب العزت د ویناوو او د الله رب العزت د اوامرو او د حکمونو موافق تیر که. د دنیا په ژوند باندې او په مادیاتو باندې مه دوکه کیږه، دا عزت نه دی. که په دنیا کې عزت وای دا دنیا به الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړې وای او هغه به پرې راضي شوی وای، بیا به کفارو ته د سره نه ورکوله. کبر، غرور او همدارنګه لویي د خپل زړه نه وباسه، د الله رب العزت د اوامرو تابع شه چې الله رب العزت درنه راضي شي. ځکه انسان باید د خپل پیدایښت په اړه لږ فکر وکړي چې دا یوازې د مردارو اوبو یوه قطره وه، د داسې اوبو قطره وه که د چا په لاس ولګېږي نو ژر تر ژر خپل لاسونه په شامپو او صابون مینځي تر څو یې لاس پاک شي. همغه الله رب العزت و چې دا یې له مختلفو مراحلو تیر که او بیا یې ترې یو ښکلی انسان جوړ که. نو آیا همدغه الله رب العزت په خپل بنده باندې دومره حق نه لري چې هغه ته خپل حقوق بیان کړي؟
هغه له ځینې کارونو څخه منع کړي او په ځینې کارونو ورته د کولو امر وکړي، په نیکي ورته حکم وکړي او له بدي څخه منع کړي، د نیکي په بدله کې ورته ثواب ورکړي او د بدي په بدله کې ورته عذاب ورکړي. آیا دومره حق الله نه لري؟ افسوس زموږ او ستاسو په حال. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې موږ د دین تابع وګرځوي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې ګناهونو ته شا کړو او د الله رب العزت د اوامرو او د حکمونو پابند شو، ځکه په دې کې سرفرازي او کامیابي ده، په بل څه کې سرفرازي او کامیابي نشته. نو ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د رب نه د نیکو اعمالو توفیق غواړم. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه.